السلام عليكم ملګرو دې فرمانه دي او دې طرف تاسو په خیر خیریت کې ہے ګاډي تر وخت ما دوبیل خوانیچ المیز تر وانی ما نور ادې ما سره دا ویډیو ګورای او دا الخوانیج روډونه به وینه ویلې به وینه چې څنګه دې د ویډیو تاسو په خوښه شوانو لایک او کمنټ ضرور کوي او ان شاء الله ملاقات به د ویډیو نه بعد نور ادې ما سره اوسه دا ویډیو ګورای دوستان او دوست منگال میں زر کے روان یو امید لرم چې زمو ویډیو بس تاسو خوښ شي دا ال میزر ون دے دا عربین سنټر نه روت تبا دا چې کوم دے لوکل ایریا دا عربیان ویلی دی لیفٹ او رائٹ تا سبورے تاسو زمون چینل نے فالو کرے نو زمون چینل فالو کرے تم ہر یو ویڈیو تاسو در رسی نا فلپ سائیڈ باندے دا بلڈنگ چخکاری دا سکول دے مخی تران دا بورڈ رازی آئے کے بلپٹ کو گرمی ڈی رزی آتا دا المیزر ایریا کے لیبر بسوں نے پدے روڈ باندھے لوڈ نہ دی لیبر چکم ہیوی بسز دی اگے لوڈ نہ دی اگے تو مخالفہ ملاوی گی لیفٹ سائیڈ باندې دا زوم مال دے زوم ہائپر مارکیٹ دا دوبئی المیزر ایریا دا بیا ور سره په لیفٹ سائیڈ القبائل مارکیٹ تے لوکل ایریا دا نوٹر پہ کوم پدی وجہ نہیں زکہ چھ ہیوی بسونا ہیوی گاڑی پہ لوڈ نہ دی بدی وجہ روڈ خالی نو مخ کے بزو یو ٹرن کو ما بیا بس ٹرائڈ کو ما نو مستا پروچتو ما کہ بہت زیو اٹھا رہا نو کما یا وہ فسٹ رائی ٹھوکو نو ملگر امید درم چھ زمان ویڈیو بستا سو خوشیوی آکو خوشیوی نو کمنٹ لازم کوای لائک لازم کوای آو انشاءاللہ ملاقات پکو پنکس ویڈیو کے ازان خیال ساتھ آئے اللہ فرمان السلام علیکم